Conservation of charge can neither be created nor destroyed, but can only be transferred from one body to another body. But the total charge of an isolated system remain constant. Charge نه ته پیدا کولی شي نه یې ته ختمولی شي، بلکې د یو باډۍ نه بلې ته باډۍ ته څه کېږي؟ ټرانسفر کېږي. ټوټل اماؤنٹ به ریمین صحیح کانسټنټ وي، ټوټل اماؤنٹ به صحیح کانسټنټ وي، خو سیسټم به کم سیسټم وي؟ آیسولیټډ سیسټم وي. نو ګورئ چارج کین neither be created nor destroyed, but it can only be transferred from one body to another body. But the total charge of an isolated system remain constant is called law of conservation of charge. For example, دا زما سره isolated system دی، دا څه دی لکه isolated system دی. په دې isolated system کې مونږ داسې چلو کو چې مونږ یو راډ راواغستو، دی خو ګوره لکه مونږ یو راډ راواغستو او دا ما یوه کپړه راواغسته، سلک کلات مې راواغستو، په ده باندې چارج شته نشته، په دم چارج، دا دواړه نیوټرل باډیانې دي، ما دواړه رب کړل. څه مې کړل لکه رب مې کړل، چې رب مې کړل فرض که په ده باندې پازیټیو چارج افیر شو، په ده باندې نیګیټیو چارج افیر شو. نو چارج نه پیدا شو نه ختم شو، بلکې څه چلو شو لکه د سلک فرض کا د دې راډ نه یا دا پازیټیو چارج شو دا نیګیټیو چارج شو، څه چلو شو د دې سلک د کلات نه الکتران دلته رالل کنه، نو ټرانسفرنګ اف الکتران وشو، چارج ټرانسفر فرام ون باډي ټو انذر باډي. وس ټوټل اماؤنٹ بیا وګورئ، نو ټوټل اماؤنٹ که فرض که دا څلور دي نو دام څلور دي کنه، نو 4 او 4 بیا نیوټرل شو، نو ټوټل اماؤنٹ څه پاتې شو لکه ریمین کانسټنټ پاتې شو. په دې آیسولیټډ سیسټم کې خو څه چینجز ونه شو کنه. نو چې کله چارج د یوې باډۍ نه بلې باډۍ ته ټرانسفر شو او ټوټل اماؤنٹ بیا هم څه پاتې شو لکه کانسټنټ شو، دې ته وایي لا آف کنزرویشن آف چارج. یعنی چارج کین neither be created nor destroyed, but it can transfer from one body to another body, but the total amount remain constant. په کوم ځای کې an isolated system. If neutron break convert into positron and electron, then again total charge is 0. که فرض که زما سره یو نیوټران دی او دا بریک شي نو څه به راشي لکه یو به ترې پازیټران حاصل شي او بله یو به ترې الکتران حاصل شي که نه. اوس دا دواړه ته جمع که بیرته نو یو پلس دی او بل ماینس دی، نو نیټ څه شو لکه 0 شو، نیټ بیا څه شو 0 شو، نو ټوټل چارج به اگین 0 وي. نو دې ته مونږ څه وایو لکه کنزرویشن آف چارج ورته وایو. دغه ډایګرام ته وګورئ، فرض که دا زموږ سره آیسولیټډ سیسټم دی او دا فرض که ګلاس راډ دی، دا د سلک کپړه ده چې دا دواړه مونږ رب کو، دلته تاسو ته ما دغه پروسس وکړو. د دویم ریاکشن ته اوس وګورئ. فار ایگزامپل دا زموږ سره د یورینیم نیوکلیس دی، یعنی ټوټل چارج ریمین سیم یا کانسټنټ. نو څنګه دا یورینیم 23592 دی او دا نیوټران دی، دا نیوټران د یورینیم 92 ته انټر شو، چې انټر شو نو د دې دا بریک شو، یو ته بیریلیم حاصل شو، یو ته کرپټ فیشن ریاکشن دی. ښه دویم یعنی یو اگزامپل دا شو او دا دویم اگزامپل شو د چا د لا آف کنزرویشن آف چارج. دا اگزامپل دی چې کله دا یورینیم د 92 ته د نیوټران د یورینیم ته انټر شي نو دی به بریک شي، نو یو به تی بیریلیم حاصل شي، یو به تی کرپټان حاصل شي، درې به تی نیوټران او پلس اماؤنٹ آف انرجی. فیشن ریاکشن دی. دا کوم ریاکشن دی لگا؟ فیشن ریاکشن از د ایگزامپل آف لا آف کنزرویشن آف چارج. اوس ګورو چې د ریاکشن نه مخکې پروټان څومره او د ریاکشن نه وروسته چارج څومره دی. نو او مخکنی چارج ګورو نو بیفور څومره پروټان دی لکه چارج نیوټران خو باندې خو چارج نشته، موږ به د چارج خبره کوو کنه چې چارج د ریاکشن نه مخکې څومره دی. نو هغه پروټان دی او پروټان څومره دی 92 دی. دلته ګورو 56 پروټان دلته دی او 56 پروټان 36 دلته دی، نو 56 او 36 92 شو او دا خو نیوټران دی کنه، نیوټران خو په چارج کې نه دی شامل. نو تاسو وګورئ د ریاکشن نه مخکې چارج وګورئ، د ریاکشن نه وروسته چارج سیم دی که نه دی؟
सेम देगा ना. दिस इज कॉल्ड लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ चार्ज.